أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن د تاسو یو ښایسته وظیفه ښیم. اکثر تاسو باندې تپوسونه کوي او د نوجوانان تاسو دا اکثر زیاتره دا بار بار ماته وایي چېرې چې داسې څه وظیفه راله راکړې، پلار یې نه دی رضا، مور یې نه ده رضا، رشته مې کېږي خو پلار پکې نارضا دی، رشته مې کېږي خو مور یې نارضا ده، مامې نارضا دي، ترې نارضا دي. یا اکثر داسې وي چې واده وشي، د واده نه پس ښځه خاوند منځ کې څه خفګان راشي، لاړ شي مور کره ته کښېني یا د سړی پرې خفه شي، کور ته نه راځي. دا داسې یو مجرب او داسې یو ښایسته د قرآن یو 3 آیاته دي، دونه مجرب دي چې چا ته موږ دا وظیفه ورکړې ده، چا ته موږ ویلي دي او هغه دا استعمال کړې ده. الله پاک یې په کور کې محبت پیدا کړی دی، او که چا د رشتې دپاره کړې ده، الله پاک یې هغه رشته کړې ده. ډېره ښکلې او ډېر ښایسته وظیفه ده. د سورة بقرې 3 آیاتونه دي، آیات نمبر 165 166 او 167. ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله والذين امنوا اشد حبا لله. دا مخکې به اخره پورې تر د 165 166 167 آیات اخره پورې به دا 3 آیات اولولې او څو پیرې به ولولې، 3 پیرې به ولولې. او په څه به دمې؟ په خوږ شیز به دمې، په چینو باندې یا په چایو باندې یا په شربت باندې یا په مټایي باندې یا په جوسو باندې. دا خیال ساتئ چې ته د مرچکي والا سیز باندې دم نه کې، په خوږ شیز دم کې. او چې په چا باندې خورې او په چا باندې اسکوي، د الله پاک په دغه په زړه کې تاسو سره محبت پیدا کوي. د جایز کار دپاره استعمالوئ. تاسو ټول ته اجازت دی، دوستانو ته ورکولی شئ، اجازت دی هر چا ته وایئ، خودی شئ، خو د جایز کار دپاره استعمالوئ. د ښځې خاوند منځ کې که خفګان راغلي، هغې دې یو بل دپاره یو بل ته ورکولی شي. او یا رشته نه کېږي، پلار یا مور یې نارضا وي او هغې ته په څه څیز باندې دم کړي او ورکړي وله، نو انشاءالله العزیز هغه کې بیا درسره محبت پیدا شي او هغه رشته به الله تبارک وتعالی وکړي. ډېره ښکلې وظیفه ده او تجربه کې او ویې کې انشاءالله فایده به راته ملو شي.